تن کو پدی وخت کې مونږه په سلاتن کې موجود یو او په سلاتن کې سو مرګری ملمنا سیلانیان چکر دراغلی هغه خپل پروګرام ځن لکو هغه مو د ستر امید په شیشه باندې خایو اده مونږ سره د کم مرګری چې چکر دراغلی موجود دی دا غونو پښتنه کو ته آیا تاسو دې علاقه تر لای د علاقه د میجات څنګه لري علاقه څنګه یخه ده خو خو شو کنه خپل نوم راته وای چې زمانه اکبر خان دی او د کانجو سیدون کېما دا د علاقې تر لای د علاقه څنګه راځي علاقه بالکل زبردست ده خوبصورت ده او خلک هم خده مونږ چا سپازاب را پازاب نه کړو او خپل پروګرام یو د جاری وساتو تاسو راغلی تاسو هم وکړو بس په دې خپل زمونږ دغه وینا ده او که نور هم څوک راځي نه علاقه خپلې ده او د مخ کته خلکو ته هم دا خواسته چې سوات ته دی راځي چکر دی لګی او د دې نه مزه اخلي دا راته وایي چې د بنګ کوم مسافرونه په بار ملکی په سعودي عرب په نور ملکونو کې دي هغه ته څه پیغام ورکول غواړي سلام بس هغه ته خو زمونږ اول د مینه ډک ډک سلامونه دي او نور دې خدای پاک آباد ساتي هغه به مختر خطر کړی او زمونږ د حالات په دې زدام چې ان شاء الله خوبصورت وطن دی هغه به لیدلې م د هغه وطن هم دی خو بهر حال هغه به مسافری کې نه کېدی شي هغه د دې نه خلو ته بند وشي ډیره مننه افضل خان جی او دا راته وایي چې کوم ځای راغلی دی کانجونه دلته دې علاقې ته راغلی دی د دې علاقې خلک ته څنګه محسوس کوم مهمان نواز دی که نه دی او د علاقه ښکلې ده د یخوالي په نسبت د غرونو په نسبت د اوبو په نسبت ماشاءالله علاقه ډېره ښکلې ده موږ په لوګرام نه کسان هم ډېر زیات ښه دي او ډېره ښکلې علاقه ده کوم مسافرونه چې د هغو ته څه پیغام ورکول غواړي پس کې باندې به تاسو ګوري زمونږ وطن هغه دی چې خدای پاک دې خوشحاله ساتي به دا کې اوري او زمونږ خدا وطن دې ښکلی وطن دې ښکلی دی خو د دې ځای ډېر ښکلی موسم دی او خلک هم ډېر ښه خلک دی بل تاسو په خپله باندې علاقه ولیده چې د دې علاقې څنګه دغه دی بل بار ملکونو کې زمونږ مسافرونه دي هغو ته څه پیغام نه ورکول مسافر خو دې الله ښه ساتي زه په خپله مسافر یم او په د هغو دپاره خو زه یم چې الله دې په خپل کور ثواب وکړي او د اختر مبارکی ول ورکوما انا مزیز دے د کانجو کراچی اوسین دین کې مور راغلې مای زې چکر مانی اختر لپاره صدر ته وای دل تر لې دې خلک ته څنګه محسوس کو او د علاقې څنګه محسوس کو خلک هم ډیر خده او علاقه هم ډیر خپل او لم هم خوشاله شو اختر هم خو تیر شو د دې د یخوالې د محسوس چې موسم څنګه ره موسم هم دی وخت ډیر خده او روان موسم وګورو ان شاء الله څنګه کوم مسافرونه دې د کوپا ولیکي ته سلام او ولیکي دغه اختر مبارک شي او وکړه به خو ته یادېږي او خیر ले चुका पशु संग्रह वाला